الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. گرانو کتون کورونو خویندو، قرآن کریم کې یو آیت دی او ډېر ناشنا آیت دی، ډېر عجیبه، او د انسان په دې جسم باندې ویښته ودرې چې کله پکې سوچ وکړي ډېر فایده من د نصیحتونو نه ډک آیت او د عبرتونو نه ډک آیت هغه دا دی. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې وایي: افرأیت ان متعناهم سنین ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما اغنى عنهم ما كانوا يمتعون. افرأیت ان متعناهم سنین، اے پیغمبره، که موږ مزې ورکو دوی ته، نعمتونه ورکو دوی ته، پراخي ورکو دوی ته، دوی پریدو سنین د کلونو دپاره، مال ولم خډیر ورکو، بچی ولم خډیر ورکو، ځمکې ولم خډیری ورکو، روغ صحت ولم ورکو، معمولی وخت دپاره نه، سنین د کلونو دپاره چې زه دوی له دا ورڅه ورکم. ثم جاءهم ما كانوا يوعدون، او بیا راشي هغه څه چې له دوی سره وعده کړی شوی ده، یا قیامت یا عذاب او یا مرګ. یو انسان دی، ښه په مزو چرچو کې دی، بچی هم ښه ډېر دي، ځمکې هم ښه ډېرې دي، پټي هم ښه ډېر دي، عزت هم ښه ډېر دی، عمر هم ښه اوږد دی، روغ صحت دی. ثم جاءهم ما كانوا يوعدون، او بیا راشي په دوی باندې هغه څه چې له دوی سره لوش شوی دی، یا قیامت یا عذاب او یا مرګ. ناشنا خبره دا ده: ما اغنى عنهم ما كانوا يمتعون، هغه څه به وله فایده ورنکی د سنه چې دوی مزې اغستې دي په دنیا کې. زما تا ته دا نصیحت دی ګران ورور او قدرمنې خور، تا ته مې دا نصیحت دی چې که تا سره په دنیا کې مال دی او بچی دی او جیداد دی او روغ صحت دی او اوږد ژوند دی، دا تا له په آخرت کې هېڅ فایده نه درکوي چې څو پورې دا هر څه د الله د دین دپاره نه استعمال کړي. په دې صرف مه خوشحاله کې چې زما زامن ډېر دي او مزې دي، او په دې صرف مه خوشحاله کې چې زما مال ډېر دی، او مو صرف په دې خوشحالي کې چې کوټه او پټه او ځمکه او د هر څه ډېر دي، بلکې خوشحالي د الله د دین لپاره پکار ده. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل بفضل الله، پیغمبر وایي د خلکو ته چې دوی دې خوشاله شي د الله په فضل، او د الله فضل نه مراد دین اسلام، قرآن، ورحمته، د حدیثونه، د ایمان، په دې دې خوشاله شي. هو خیر مما یجمعون، دا هر څه غوره دي، د هغه سرو زرونه، د هغه سپینو زرونه، د هغه مالونو نه، د هغه ځمکو نه، د هغه جیدادونو نه، د هغه پټو نه چې دا دنیا دار خلک یې د ځان دپاره جمع کوي، خپل هم او غم او سوچ او فکر هغه مخې ته ساته. آخرت، د الله رضا، جنت ګټل، د پیغمبر تابعداري، او جنت ته رسېده د صحابه کرامو په نقش قدم تله. مال در الله درکړی د الله په دین کې ولګوه، همدغه پاتې کېدونکی مال دی. زه تاسو ته یو ناشنا حدیث اورومه، ډېر فایده من حدیث دی. د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو پیر داسې وشو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کور کې یو ګډ حلال کړی شو، هغه بیا په غریبانو باندې تقسیم کړو. نو په هغې کې یو پتون پاتې شو، د دې ګډ یو پتون پاتې شو، نور ټول تقسیم شو په غریبانو باندې. رسول صلی الله علیه وسلم چې کله کور ته راغی، عائشه رضی الله عنها وایي: پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما نه تپوس وکړو چې څه پکې پاتې دي. وی ما ورته چې یا رسول الله، ټول ختم شوی دی خو صرف پکې یو پتون پاتې دی. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماته وایي چې عائشې، ټول پاتې دی خو یو پتون پکې نه دی پاتې. دا ډېر ناشنا حدیث دی. ټول پاتې دی خو یو پتون نه دی پاتې. اکم چې الله دپاره لګېدلی هغه پاتې دی، اکم چې پاتې شوی دی په دنیا کې هغه نه دی پاتې. نو دا څه چې تاسو مال لګوئ د الله دپاره، د الله د دین د خدمت لپاره، دا ټول د الله سره جمع کیږي، او په هغه ورځ به تا ته فایده ملاویږي، او په هغه ورځ به تا اجر ملاویږي. په کوم ورځ چې انسان د زرې مطابق عمل ته ضرورت لري، نیک عمل ته، نو خپل بچی، خپل مال، خپل ځمکه، خپل جیداد، خپل بدن، خپل صحت، خپل عمر، دا هر څه د الله د دین لپاره ولګوي، الله پرې راضي کوي او جنت پرې وګټي. الله سبحانه وتعالی زموږ نه راضي شي، او الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې موږ د خپل آخرت د ښایسته کولو لپاره کوشش او محنت وکړو. هذا والله اعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.